فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون. طالبانو ورونه یو خبر باندې ځان پوی کوي چې دلته روح المانی کړی ده او زه مجبور یم تاسې ته وکم. طالبانو تقلید څه ده چې علم نو درته ګوره چې علم نو درته نه پوهېدلې بیا د چا نه پوښتنه وکړه د یو مجتهد نه. یو مجتهد چې اجتهاد وکړو تاکې اهلیت ته اجتهاد نو نو ته چې مسئله پیښه سوه په چا باندې عمل وکړه د مجتهد په قول باندې عمل وکړه نو دې ته څه وایي طالبانو؟ تقلید. دې ته څه وایي؟ تقلید ورته وایي. یو تقلید د طالبانو یو تعین د مذهب ده. د ما خبر لږ واورئ دا چې علم نن نه راسپړل کېږي موږ به تر څه وخته چپ یو ورته بعضې خبرې مه کوه مشکل به درته جوړ سي. مشکل به څه وخت جوړېږي 1400 کاله وتلي بیا به مشکل جوړېږي. تاسې ما خبر واورئ طالبانو. ما ته چې کله یو مسله پیښه سوه ما ته چې څوک پیښه سوه مسله پیښه سوه ما کې اهلیت ته اجتهاد نشته ده زه به څه کوم؟ زه به د مجتهد قول ته رجوع کوم. دا تقلید ده په ما څوک واجب ده. فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون. که نه پوهېدئ چېرته لاړ شئ. اوس طالبانو تاسې ما ته غوږ ونیسئ. زه علم نه لرم. دا څلور امامان دي امام شافعي و امام مالک و امام ابو حنیفه و امام احمد ابن حنبل رحمهم الله. دوی اجتهاد کړی. ما ته یو مسله را پیښه سوه ښه دې مسلې ته متوجه سئ. ما ته یو مسله پیښه سوه زه راجیګ سوم طالبانو یو وارې راجیګ سوم مسله پیښه سوه طالبانو د ده په مذهب مې عمل وکړ د امام مالک سي په مذهب مقلد یم که غیر مقلد. لکه ما تقلید دا ده چې زه خپل عمل د بل چا په قول وکم د مجتهد په قول. تقلید ده که بل څوک بل وارې چې مسله را پیښه سوه بیا بل وارې را پیښه سوه بیا بل وارې را پیښه سوه بیا دا مقلد ده که غیر مقلد؟ مقلد چاته وایي چې د بل چا قول د بل مجتهد په قول باندې عمل وکړي تاکې اهلیت ته اجتهاد نه وي. تقلید ده که بل څوک دا په ما باندې واجب ده. طالبانو دا دکتور زهیلی څه ده؟ فقه اسلامی و ادلته ولا د فقه اسلامی کې څه وګورئ طالبانو دی چې کوم اقوال نقل کوي 4 مذاهب نقل کوي بیا وایي د ما رایه دا مختاره ده. من وایي چې دکتور زهیلی غیر مقلد ده. لولو دا غیر مقلد ده که تقلید ده دا 4 مذاهبو تحقیق کوي طالبانو بیا چې وایي په دې مذهبونو کې دا مې مختار ده. تقلید یې وکړه که ووت دا تقلید سو طالبانو. دا یو نن په دنیا کې ډېر علما د دنیا دا کار کوي. دنیا نن معاصر عربي علما طالبانو ټول دا کار کوي. په جامع اسلامیه کې چې یوه لویه مدرسه د اسلامي امت ده په مدینې منورې کې په زرګونو طالبان پکې اوسیږي نو هلته د درس ترتیب داسې ده چې کله مثلا استاز بحث کوي هغې ته د 4 مذاهبو طالبان ناست وي تحقیق کوي په یو علمي مسله کې فروعي مسله کې کوي استاز وایي د ما مذهب مختار ده من حیث الدلیل دا قوي دی دغه مجتهد قول مې مختار ده. سبا په بله مسله کې دی بله ورځ ته د بل مقلد ده که غیر مقلد؟ مقلد ده که نه. نو دلته طالبانو یو بل شی ده چې هغه تعین د مذهب ده. تاسې ګورئ طالبانو اصول فقه نه ده ویلې تعین د مذهب او تقلید درنه ورک ده. اوس په ما خو تقلید واجب ده ومې که نه مې ده کړی ومې که او په ما باندې تعین څنګه د طالبانو لالپ نه نیولې تریې پورې ټولې به زه د امام ابو حنیفه منم ابل به ټولې د امام شافعي مني ابل به څوک مني. دا خو طالبانو بیا تقلید نه سو دا خو تعین د مذهب سو. اوس که زه داسې وکړم چې یو مسله د ده مجتهد بله د ده بله د ده بله د ده بله د ده مقلد خو سوم که نه تقلید نه خو نه یم وتلی خو دا چې په ما دا ولې لازمه ده چې هره مسله کې به زه د امام ابو حنیفه څوک کوم؟ په ما خو تقلید واجب ده. کوم یو چې ما ته حق معلوم سه هغه باندې به عمل کوم. په ما باندې خو تعین واجب نه ده که نه. علامه ابن الهمام وی الله پاک دې طالبانو تاسې ته د اصول فقه علم در زده کړي
علامه ابن الهمام وی په تحریر کې او د شاګرد طالبانو علامه ابن امیر حاج التقریر والتحبیر علی التحریر په دې کتاب کې او دا په فتح القدیر کې مستعین د مذهب طالبانو دا واجب شرعي نه ده، دا واجب مصلحتي ده. څوک ده؟ واجب مصلحتي ده. څنګه واجب مصلحتي ده؟ واجب مصلحتي په دې معنا باندې ده. اوس که مثلا دته اجازه ورکو چې ته د څلورو مذهبو کې که مسله درته پیښېده چې اختیار لري وزې به نه یو به د دوی مختاروي د مجتهدینو، خو هر یو چې ته مختاروي نو دلته علما وی خلک به بې اسانۍ پسې وګرځېږي چې مثلا یو مسله ورته پیښه سي کوم مذهب کې چې مسله اسانه او په هغه به عمل کوي، بلکې به په ده کوي، بلکې په ده، بلکې په ده، نو په ده به څوک راسي؟ دی به تتبع د یسر د اسانۍ کوي، نو دین نه به یو ملعبه جوړه سي. مثلا په خوب باندې اوداس په پلانکي مذهب کې نه ماتیږي، په هغه به یې کوي، په وینه په بل مذهب کې، په بل کې په بل اساني پسې دین نه به یو ملعبه جوړه سي. نو ځکه علماو تعین د تقلید خو واجب شرعي، تعین د مذهب واجب مصلحتي طالبانو له شرعي. ابن الهمام وی فتح القدیر کې تاسې په خبر دي ما پوه شولی. الله دې طالبانو داسې ترتیب برابر کی که الله عز وجل ژوندو طالبانو راتلونکي کال کې چې د ما درسونه خلاص سي د اصول فقه یو څه درسونه چې یوه میاشت د ترجمې نه مخکې وویل سي، سړی طالبان په دې باندې پوهي کې چې اصول فقه کتابونه ورته وایي څو خاص درسونه چې پوه سي. اوس تاسې پوه سولی دا اوسنۍ نړۍ کې طالبانو ډېر لوی لوی علما شتون لري، خو د موږ د ټاپو د وجې نه هغه ګمراهان دي، موږ غیر مقلدین ورته وایو. دا غلط ته صرف تعین د مذهب نه راسره کوي، نور تقلید کوي طالبان. نن د اسلامي امت ډېر لوی لوی علما طالبانو څوک کوي؟ تقلید کوي، تعین د مذهب نه کوي. تعین د مذهب نه کوي طالبانو. نو که ته وې تعین د مذهب خو یې ونه که ته تعین د مذهب ته تقلید وایې، قرآن نه یې خلاف وکړو، هغه تعین د مذهب نه مني د سره. او زه تتبع د رخصو نه کوم، هغه وړو چڼیانو مڼیانو ته وایي چې تتبع د رخصو کوي، زه یې نه کوم، زه حق پسې ګرځېږم. نو تعین د مذهب څوک؟ مصلحت. زه پوهېږم طالبانو ټوله مسله نه درته کوم، ذهنونه مو نسي اخیستلی. نو الله عز وجل دی بیا وکړي چې تاسې په دې مسله باندې پوه سئ، د اسلامي امت په منځ کې به نورم ډېر مشکلات حل سي. څنګه به سي؟ په دې مسئله به ډېر نو اوس مثلا کله کله د افغاني جامعه کې یو مسله پیښه سي، خصوصا د ښځو مسله دومره خطرناکه مسله وي چې د موږ په مذهب کې څوک نه ورته کیږي، لاره نه ورته جوړیږي. نو خو په ما خو تقلید واجب ده. نو چې تقلید واجب ده که په دې مسله کې زه د امام شافعي صاحب په مذهب عمل وکړم، دلته هلته خو په ما تعین د مذهب په ما د دې په خاطر راغلی و چې څوک؟ مصلحت ته. اوس خو افغاني جامعه کې د ښځو داسې خطرناکه مسله راغلې ده که زه عمل پې کوم مړي پې کېږي، که نه بعضې داسې مسلې سته مړي پې کېږي، نو چې پې مړي کېږي اوس مصلحت کم یو ده څو که نه. تاسې ته طالبانو کوپر ښکارېږي چې دا پښه دې لږ ترې خواته کړله کافر سولې، له ایمانه ووتلې، دا که نه. خیر د طالبانو دی ما دغه یو خبره مه منئ، هېڅکله یې مه منئ، خو د الله په خاطر باندې موږ خپل د اصول فقه کتابونه لرو که نه لرو. مسلم ثبوت کې دا جایي وایي سره له فواتح الرحمود. ابن الهمام فتح القدیر وګورئ. زه چې وړه دوره درسوم یو وارې طالبانو ته په دې مسله مفصل بحث په وړه دوره کې کوم په دغې مسلې. بیا په هدایي کتاب القضا کې راځي، هلته مسله داسې راځي چې مجتهد چې قاضي به مجتهد وي، هلته یو مسله راځي قاضي به څوک وي؟ مجتهد به وي، قاضي به مجتهد وي. دا د هدایي عبارت ده. نن مولایانو په موږ باندې دا دروازه بنده کړې وي، اجتهاد دروازه خو بنده ده، هدایه هلته څه وایي؟ بیا طالبانو په دې باندې خپله فتح القدیر ورته راوړم، ورته ویم طالبانو تاسې اوس وګورئ، علم د خاورو لاندې د الله ترې راوباسي. ها د روح المدد خبر درته کوم طالبانو. یو تقلید اوس زه مثلا راجیک سو، ما ته چې هره مسله پیښېدله، کله مې د شافعي، کله د امام احمد، کله د امام مالک. اوس بله ورځ ما نه چا پوښتنه وکړه طالبانو، پوښتنه داسې وه چې د غاښ مړي غاښ افرین د مړي غاښ طالبانو که د سرو د سپینو زرو د سړی مړ سو غاښ به یې راباسي که به یې نه راباسي. نو دا خبر طالبانو ما د حنفي فقې ډېرې پاڼې واړولې خو الله راته پیدا نه کړله. ومې په مغني د ابن القدامه المقدسي د حنابلو د فقه کتاب کې پیدا کړله، فتوا مې پې ورکړله. تقلید مې کړی که له وتلی یم چې دا چاته مې فتوا ورکړې ده له مذهب نه وتلی یم طالبانو وی مقلد یم که غیر مقلد یم؟ مقلد یم طالبانو. صرف مې دلته تعین د مذهب نه ده کړی، پیدا کړې مې نه ده طالبانو. نو اوس ته ما ته څه وایې؟
او ویلي مو هم دي طالبانو چې مصلحت دا تعین څوک ده؟ دا مصلحت د طالبان واجب مصلحتي ده للواجب شرعي. ابن الحمام وګورئ دومره خوند کوي طالبانو دا مسئله دومره علمي مسئله ده. هلته چې په دې خبر ابن الحمام یوه خبر کوي لاندې بیا دا خبره بحر الرایق تر نقل کړي. بحر الرایق باندې کومه حاشیه چې شامي کړې طالبانو د ابن الحمام په یو ټکي بل اعتراض کړی ده. ابن الحمام وایي دلته دوه خبرې دي تعین د مذهب دوه خبرې دي. یو وارې ماته یو مسله پیښه سوله طالبانو ماته یو مسله پیښه سوله چې مسله راته پیښه سوله طالبانو داسې چل مې وکړ زه امي ومه ماته مسله پیښه سوله چې پیښه سو حنفي نه مې پوښتنه وکړه حنفي یې ورې فتوا راکړله چې فتوا یې راکړه په هغه مې عمل وکړ چې عمل مې وکړو دا مسله بل وارې بیا راته پیښه سوه دا ورې طالبانو همدغه مسله کې بل وارې شافعي عالم ته ورځم حق نه لرم. ابن الحمام وایي خو کومه مسئله چې اول وار راته پیښه سوي دا یو مجتهد دا بل دا بل دا بل زه حق لرم که ده ته ورځم که ده ته ورځم په ما تقلید واجب ده که ده ته ورځم که ده ته ورځم که ده ته ورځم که ده ته ورځم. صحیح شو. او دا یو. اما ابن الحمام وایي که یو وارې دي له یو مجتهد نه پوښتنه وکړه بیا پیښه سو بیا په تا عمل واجب ده چې په دویم وارې به هم دمغه مجتهد په چا کوي ویده غوندې پوهېږئ که نه. یو وارې خو مسله پیښه سوه اول وار ده که ده نه پوښتنه کوم تقلید خو مې وکړه که نه بل وارې یا د یوه مسله دویمه مسله دا ده یو وارې پیښه سوله دې مجتهد په قول مې عمل وکړو بیا چې پیښه سو په ما واجب ده چې بیا به یې په ده کوم. دلته طالبانو شامي په بحر الرایق حاشیه کړې منحة الخال ته یې نه ده منلې وینا لکه څنګه چې اول وار پیښه وه چې په ده په ده عمل کوی سم چې یو وارې د مجتهد په قول عمل کوي چې بیا پیښه وله بیا اختیار لرم. ډېر خوندور تحقیق یې کړی ده ډېر د امت لوی عالم د احنافو لوی محقق د نورالزاح ملا شرون بولالي په دې مستقل کتاب جوړ کړی ده. د خدای په خاطره کتاب خو یې ورې وګورئ که نه د څه په خاطر هغه سړي دا کتاب په همدغه یوه مسئله مستقل کتاب جوړ کړی طالبانو د نورالزاح ملا او د نورالزاح ملا ابن الحمام رد کړی ده. څومره علمي رد یې پې باندې کړی داسې لیکلي د ابن الحمام وي چې ورې مسله ماته پیښه سو د ده په قول مې عمل وکړ بل وارې چې پیښه سو په ما واجب نه ده چې بیا به یم په ده کوم که په دی کوم که په دی کوم که په دی کوم که په دی کوم په ما تقلید واجب ده بیا هم زه مقلد یم تقلید نه خو نه یم وتلی. دا د نورالزاح ملا خبره د طالبانو زه وړه دوره کې چې طالبانو ته تحقیق کوم دا کتاب راوړم ورته وایم یې طالبانو وایي ګورې ګوګوګانو هسې مو وخت عبس مو وخت تیر کوي چې مو زده نه کړل نه په اصول فقه کې ملیان سوی او نه په تفسیر کې ملیان سوی یو مې بزي هغه مو چې اوس توریاني پوښتنه درنه وکړم بیا مو نه زده. الله دې موږ په حال رحم وکړي. زه نه له ځانه نه غږېږم طالبانو روح الماني هم دلته فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون باندې بحث کوي دا خبرې درته کوم